أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. سورة القيامة مخی آیتونو کی تذکرہ د دې و چې تاسو دنیا خوښوئ او آخرت پرېږدئ. خلق وی دنیا نقد دا او آخرت نسیا دی. دنیا خلق ظاهر کی اینی نو پدې پسې منډې وهي، آخرت خو نه ښکاري نو هغه یې پرېښودی دی. حال دا چې دنیا د پاره خو تاسو نه پیدا، د آخرت د پاره پیدا یې. آخرت د پاره کار پکار دی، چا چې کړی نو د دې مخونه به تر و تازه د رب طرف ته به ګوري، رب دیدار به کوي. بل طرف ته مخونه به وي نو هغه به خړي، هغه پریشانی تور به وي. نو خیال وکړي چې من خو لاړو تباه شو. مخې ته کار به راسره هم داسې وشي چې هغه به زموږ ملا ماتوي. د دنیا د حال تذکره یې وکړه چې کله سا په راوتو شروع شي د دې سړي حال بیا صحیح. خلق هم لګیایي چې څوک پې دم واچوي، دی پخپلم دا وایي چې ما دم کوي. ملائک هم لګیا دي چې دا به څوک اوچتوي، د ده دا روح ام راغلي. دغه وخت د جدایۍ دی، د دنیا نه جدا، د دنیا نه تله، دنیا پاتې دی په مخه لاړ. انسانو دکې روحو د بدنو دواړه جدا، روح لاړ جدا شو، بدن جدا. د ده سره خپل خپلوانو ملګریو، د ده سره قام قبیله وه، تعلقدارو اشنایانو، نو هغې پاتې او دی تې لاړ. ظن انه الفراق، وقت د بیلتون دی، وقت د جدایی دی، وقت د سختی دی، سختی پر راغله. پنډۍ د پنډۍ نه تاو شي. کله چې سړي باندې سخت شي، دړ شي پې، کله یوه خپه چوتۍ او بل لی راچي، او کله سکی او کله سکی، کله په یوه ډډه کېږي او کله په بله ډډه کېږي. کله ځان له زور ورکوي، خپو له زور ورکي، خپې تاو کی، یو د بل نه تاو کی او زور کی. دې دپاره چې دا دړ ورکې کم شي. دړ کمیږي نه، دړ کمیږي کله خلق وی ابۍ مړه شوه تبې وشلېده، دړ ختم شي دا. لیکن چې دنیا کې الله نو راضي کړی، جو اخوا ته خو بیا ستړې ده، اخوا ته خو بیا نور مشکلات دي، نور تکلیفونه دي، نور سختی دي. د دنیا سختی ختمه شوه، مرګ سره روح د وتو سره ختمه. بیا تذکره د دې هم وه، د خلکو تصدیق نه دی کړی، د خلکو منځ نه دی کړی، د خلکو بدنی عبادت نه دی کړی،
مالی عبادت نه دی ورکړی، لا صدق ولا صلى، د قرآن تصدیق نه دی کړی، د پیغمبر تصدیق نه دی کړی، او نه مونځ کړلی، نه سنت منلی او نه توحید منلی، لیکن تکذیب یې کړلی او مخ یې اړولی، تکذیب یې کړلی د پیغمبر، تکذیب یې کړلی د قرآن، مخ یې اړولی د قرآن نه، تکذیب یې کړلی د قیامت وغیرہ وغیرہ. ثم ذهب الى اهله يتمطى، نو بیا دې لاړ خپل اهل ته، نو دې په فخر کې، په تکبر کې، لویۍ کې، نو دې لګیا دې فخرونه کوي، تکبر کوي، لویي کوي، په دې کې ځي دتا درس او سبق دا دی چې او تکبر کې روان نو تباہی، نو بیا تباہی، نو بیا تباہی، نو بیا تباہی. یو پیر تباہی نه ده، تباہی ده نو سلور پیرې ده. اولا لک فاولا، ہلاکت تے استا د پاره نو بیا ہلاکت تے، نو ہلاکت تے نو بیا ہلاکت تے. تکبر کے نو اولا وی دا ہلاکت دا آخرت وی جہنم کی اوزیبی ویل دے آغد دی دا پار دے. نو تباہی دا نو بیا تباہی دا، ہلاکت تے نو بیا ہلاکت تے، دا جہنم کند دا نو بیا ولا کند دا. بل زینشتی چی بل تر تلاٹ شی، یو خبر دا جو ورپسی هم آغا دا، نو ورپسی آغا دا، نو ورپسی آغا دا، ہمیشہ دا پار دا. بازوی اولا پمانا دا اولویت تا، نو کار پکار دلا تکبر نزان ساتل، توحید طرف تتلل، اللہ تا عاجزی کول، دا ولا پکارو. اولا لک فاولا، لائق دی استاد پارا نو بیا لائق دی، بہتر دی استاد پارا نو بیا بہتر دی. ثم اولا لک فاولا، نو بیا بہتر دی استاد پارا نو بیا بہتر دی، سر بہتر دی. اللہ باندې ایمان، قیامت باندې ایمان، قرآن باندې ایمان، پیغمبر باندې ایمان، دا استاد پارا بہتر دی. قیامت منا، قرآن منا، اللہ منا، دا اللہ رسول منا، دا استاد پارا پکار وا. تلگیا شوی تکبر کے، فخر کے، لویئی کے. ورپسې تذکرہ د دیم کوي چې دا انسان سوچ کوي چې زه دقه سي پیدا شیم، زما خپل کار دی. نو د پیدائش تذکرہ کې د سنه پیدای ته وګوره لوکوټي، سوچ او فکر وکا. الله دا هغې نه پیدا کړي نارینه او زنانه، جوړی جوړی. دا دومره کارونه چې الله کړلي، نو ولې الله قدرت نه لري چې دوباره را پورته کړي؟ ولې نه؟ بلا آخر کې وي پکار دا دی، سنت دا دی چې وویلی شي. بلا ولې نه؟ خامخا الله قادر دی. فلا صدق ولا صلى، نو نے تصدیق کر لے او نے منز کر لے، نے تصدیق کر لے دا پیغمبر او نے توحید من لے، نے مالی عبادت کر لے دا اللہ دا پارا، او نے بدنی عبادت کر لے، نے تصدیق کر لے دا قرآن. ولا صلی، او نے منز کر لے، ولیکن کذب و تولا، لیکن تکذیبی کر لے دا قیامت، و تولا مخیاڑ ولے دا قرآن نا. ثم ذهب الى اهله يتمطى، نو بیا لاړ دے خپل حالتا تکبر کے، فخر کے، فخر کاولوی کولا. دے لگیا دے نو فخر کے لوی کئی. سوک چی فخر کے لوی کئی، تکبر کئی، نو دے بذلیل کیگی. او اللہ رب العزت ویلی حدیث قدسی دے وی کبریائی دا، لوئی دا، دا زما دا.
عظمت تے دا زما دے، لوی زما دا، تکبر زما دے. دا چې څوک زمانہ اخلی نو زه به جانم کې ورننه باسم. عظمت تے او تکبر دے. نو وی ازاری و ردائی، دا زما ازار دے او زما ردا دا، دا زما لنگ دے او زما صادر دے. سوگی چی زمانہ اخلی دا غستو کوششی کئی نو زبے ذلیل کم، زبے جہنم کے ورنہ نباسم. نو ثم ذهب الى اهلی یتمطع، نو لار دے خپل حالتا یتمطع، نو دے لوی کئی فخر کئی تکبر کئی. نو اولا لک فاولا، نو حلاکت تے استاد پارا، نو بیا حلاکت تے. یا لائق دے استاد پارا تواضع پکار دا، عجزی پکار دا، ولی پکار دا ورپسی اگورت پیدا دا سنائی. اولا لک فاولا، نو اولا استاد پارا دا، نو بیا اولا دا لائق دا استاد پارا، مناسب استاد پارا صدا عاجزی پکار دا، عاجزی ہوکا. ثم اولا لک فاولا، نو بیا حلاکت تے استاد پارا، نو بیا حلاکت تے. یا ثم اولا لک فاولا، نو بیا لائق دی استاد پارا، مناسب دی استاد پارا، نو بیا مناسب دی. دا خبرہ چتا عاجزیو کے ولی ایحسب الانسان وان یترک سدی، آیا گمان کئی انسان چپرے بخو دیشی دے دغسی بیکارا. دا انسان بدغسی بیکارا بھئی دے بدغسی بیکارا پرے خودے کی بلزے کی ہوتا ہوئی. دا انسان دا سوچ کے دا فکر کئی چی دے با دتبا امرو نہیں نکولے کی، دتبا دس کارنو کولو حکم نکولے کی، دس شینبا منع کولے کی نا. او بیا سبل جشے شو خلق وہی ازادی پکار دا، ازادی پکار دا خدا اللہ دا اللہ دا رسول دا دین نا دا شریعت نا دے دا شریعت نزان آزاد کی. سکول غواری نو کئی دی دا خبر خنشوا، دا وزی غدر شیشو نا گرزی آزاد گرزی. دا غزا آزادی نا دا پکار خواہ، آزادی دا اللہ دا رسول دا حکم نا دا پکار. دا بلچا حکم بنا مانے سنگ چی دا اللہ حکم منل پکاری. ایحسب الانسان وان یترک سدی، آیا گمان کا انسان چی پرے بخودیشی دے دغس بیکارا. نور زینو کی وئی احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، آیا دا خلق دا گمان کہ احسب الناس، آیا خلق دا گمان کر لے، دا خیالی کر لے چی احسب الناس ان یترکوا دی بدغس پرے خودیشی صرف پا دے وینا بانے چی آمنا منگ ایمان راوڑ لے، منگ مسلمانان یو، وهم لا یفتنون، او دی بانے پا امتحان نکولے کی. سو دی عنکبوت ابتدا کی ہوئی اللہ وینا دوسی نپریدم، امتحان بکوم، امتحان بکولے کی. وهم لا یفتنون، اللہ مخ کی خلق ترشیوی دناغی بانی امتحان نکر لی. صد پارا دے دا پارا چی اللہ رب العزت اخکار کی خلقو تا لیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین، چی اللہ رشتنی مخکار کی او دروجن مخکار کی. امتحان چی کو لکی گئن دے دا پارا کو لکی چی خلقو تے اخکار کی دتم خپل زان و اخکارش تاسی چل کر لے ترس پوری. ایحسب الانسان ان یترک سدی، بلز کی وہی قرآن کریم کے مختلف وزینوں کی رازی کل وہی افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، آیا دے خلق دا گمان کر لے چی منگا دی دغ سے بیکارا پیدا کر لی، دی با منگ طرف تا نرازی، منگ با دیتا امرہو نہیں با نکو، منگ با دیتا حکم نکو دسشی او دسشی نبے منع کونا نا دسی ندا. اللہ وی ما حکم نرا علی گلی
پیغمبران میرا لے گلی نو خپل حکم میرا لے گلے امر می کړل نو نہیں می کړلا افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون تاسو ماته راځي سن نه روان دي روان به راځي با نو دا سه بیکار بنای یا ایترک سودا چې پرې وخو دیشي بیکارا به حسابا حساب کتاب سره نه کولای کیږي ستانه به تپوس نه کولای کیږي الله به نه تپوس وکوم مختلف خبر مبارک کی راضی چې تپوس وکولای کیږي لنسألن الذين ارسل اليهم ولنسألن المرسلين کلوی ان العهد كان مسؤولا لوز بارکی وم تپوس کولای کیږي تا لوز کړو لا اله الا الله دی ویلو تی تا په دې کې د الله سره د الله لوز کړو چې د الله بندگی کوم د الله بندگی وکوم نو تاسو کړیو دا لوز پورا کړل ان العهد كان مسؤولا عهد بارکی تپوس وکولای کیږي نور تپوسونه دی کولای کیږي با علم یکن طفتا من منی یمنا آئینو دا انسان چې دا ګمان کې نهول نه ویته نطفه د منی یمنا چاواړ ولکې دا ورز ولکې دا پیدا د سنای دا احساس کې نه پیدا وي چاوا اړ ولکېږي ورزول کی په رحم کې ثم کان علقتن بیاشو دا د وینې ټوکړه د وینې ټوکړه شو نو بیا بل ځکه وای مزغه شو نو بیا پکې اړو کې پیدا شو فخلقنا العظام ثم كسونا العظام لحما اړو کې والا غوخه پیدا کړه غوخه اړو کې ته غوخه واغست ولا نو بیا تاسو پیدا کړی په بل پیدائش باندې سشي وي د سشي نه رالي سشي ته جوړ شو ځان ته نه ګوري عاجزي تعالی پکار دا پکار ته پیدا دغه سشي نه نو تا تکبر د سشي کې یو داو او ته پیدای د سشینا چا پیدا کړي هغه چا چې پیدا کړي نو خبرو مانا آوتا تا حکم کئی آوتا تا نہیں کئی سشی حکمون با تکی رسن بدی مانا کئی ناغینا آغی بانی عملو کا ثم کان علقتا فخلق فسوا نو بیا شودا دوینی ٹکڑا نو بیا پیدای کو دا انسان فسوا نو برابر اکڑا پیدای کو اندامونے والا برابر اکڑا رست برازی فعادلکا اندامون ولم برابر کړو قد قامتهم برابر کړو فجعل منه الزوجين الذكر والانثى نو پیدای کو جوړې کو دغینا جعل خلقا پیدای کو دغینا زوجین جوړې صحیح یو نری یو مادی الیس ذالک بقادرین آیا نه دی الله قدرت والا په دی باندې چې پیدا کی راجوند کی و مړی علیس اللہ بقادرین آیا اللہ قادر نہ دے علا ان یحیی الموتا پدی بانی چی راجوندی کئی وہ مڑو لرا جواب دا دے چی بلا ولی نہ دے خامخ اللہ قادر دے اللہ قادر دے چی مڑی بیا راجوندی کئی دے با خاوری شوی دے با زری شوی دے با آڑو کی پاتی شوی ارزنگ چی یہ خو اللہ قادر دے پدی بانی چی بیا را پورتا کی اللہ بیا را پورتا کئی زمانگا ایمان دے ایمانیاتو کی منگا ویلیو آمنتو باللہ کی منگے ویلو ایمان دے زمانگا پا اللہ بانے دا اللہ پا رسولانو بانے دا اللہ پا کتابونو بانے ملائکو بانے والیوم الاخر ورزن آخرت بانے والباس بعد الموت ہوئی پس دا مرگ جوان دا یہ دا بکی گی سورت ختم شو سورت کی پیدا کول دا انسانی ذکر کرو اللہ ویس داڑو کی راپور تکم راجمہ بیکم اللہ ویس قادرین بلا قادرین علا نسوی بنانا دو مخلو تذکرہ اکڑا چی یو با ناظر یو با باصر دا انسان پیدایشیم ذکر کرو دا مرگ حالیم ذکر کرو مخی نا پاتیو
بل الانسان علی نفسی بصیرہ، بلکہ انسان دے پخپل ځان باندې لیدونکې ولو القا معاذیرا، اگرچہ پیش کئی پخپل عذرنا، لا تحرک به لسانک لتعجل به، مخوض وا پدی باندې خپل جبې لرا چې تادی کې پدی. ان علینا جمعه وقرآنا، یقینا زموږ په ذمه باندې جمع کول د دې او لوستل د دې. فاذا قرأناه فاتبع قرآنا، نو کله چې ولولو مونږه دې لرا نو ورپسې کوه تخپل لوستل. ثم ان علینا بیانا، بیا یقینا زموږ په ذمه باندې بیان کول دي د دې. کلا چرے دا سے نہ دا پکار، بل تحبون العاجلہ، بلکہ تاسو خوخوی جوان دنیاوی لرا، تاسو دنیا خوخوی و تذرون الاخرہ و پرید آخرت لرا. وجوہ یومئذ ناظرہ، مخونا بای پدا ورز بائی تر و تازو الى ربها ناظرہ، اقبل رب طرف تبگوری. وجوہ یومئذ باسرہ، سمخونا بای پدا ورز بائی باسرہ، خڑ بای، ترش بای، تور بای، سرکوزی بئی. تظن ان یفعل بها فاقرہ، گمان بکی دی چو بشید سرا دا سکار چی دملا بماتی. کلا چر دا سن دا پکار، مخالفت دا دے پکار. اذا بلغت التراقیہ، کلا چی ارسی ساغٹ مریتا وقیل اویل شیمن را، سوک دے دم چون کے یا سوک دے اچتا ان کے ددو دد روح بسوک اچتائی، یا سوک دے دم چون کے. وظن انه الفراق، خیال بو کی دے دا وقت دے جدائی دے بلتن یا دا وقت دے سختین. والتفت الساق بالساق، او تاو بشی پندائی دا پندائینا الى ربک یومئذ المساق، پدورت بان سارب طرف تا پدورت بان اتللی. فلا صدق ولا صلا، دی سڑی نہ تصدیقی کر لے انہیں منز کر لے. ولیکن کذب و تولا، لیکن تکذیبی کر لے او مخیاڑا ولے. ثم ذهب الى اهلی یتمطع، بیا لار دے اقبل اہل تا چی تکبری کاؤ. اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا، نو حلاکت تے استاد پر نو بیا حلاکت تے، نو حلاکت تے نو بیا حلاکت تے. ایحسب الانسان، آیا گمان کے انسان ایو ترک سدا چی پری بخودشی دے دغه سے بیکارا. علم یکن نطفة من منی یمنا، آیا نو دے نطفہ دا منی چی آغا اڑولے کیدا اڑولے کیگی. ثم کان علقتن، بیا شو دے علاقہ دے وینی ٹکڑا. فخلقان، پیدا کو اللہ دے. فسوان، برابر کو برابری جوڑ کو. فجعل منہ الزوجین الذکر والانثى، نگر زولی اللہ ددنا پیدا کری ددنا ددغی اوبو نے پیدا کر لیا. زوجین جوڑی، الذکر والانثى نرو مادہ، نارنا و زنانا. علیس ذالک بقادر، آیا اللہ ندے قدرت در ان کے پدے بانے چیو چوندی کی بمڑو لرا. بلا ول ندے، اللہ خامخا قادر دے. اللہ رب عزت مولا قرآن و سنت باندھا توفیق رکھے.